السلام علیکم ټولو ته د زړه د کومې سلامونه هر یو ګل استاد زمونږ سره ناشته ډېر خوږ را باپي دی او عبدالله استاد هم ناشته زمونږ ورور دی او دا چینل د ریم ګل استاد دی نوم یې هم دی ریم ګل رباب که نه نو دې دپاره سبسکرایب یې کوي زمونږ چې څونه مینهوال دي زما د ریم ګل استاد چې دي د عبدالله چې دي نو خامخا سبسکرایب یې هم کوي او لایک یې هم کوي او شیر یې هم کوي ستاسو دپاره یو ښکلې سندره ناراض دل بھر زمان